څنګه کولای شو یو باریالای کاروباری یا بزنسمان جوړ شو؟ ډیرای کله موږ په ژوند کې ډېرې لوړې هیلې لرو، غواړو لوړ ځایونو ته ورسېږو، په ژوند کې پرمختګ وکړو، او همدارنګه د خپلو دوستانو او ملګرو څخه به هم اورېدلي وي چې دوی غواړي لوړو ځایونو ته ورسېږي، ډېرې پیسې وګټي، ښه شهرت ترلاسه کړي، او د هغې په مرسته باندې خپل ځان، کورنۍ او ټولنې ته د خدمت لامل وګرځي. زیاتره دوستان او همدارنګه موږ به ډېر کله په دې هڅه کې وو چې موږ غواړو د ایلان ماسک په شکل باندې، یا هم د جیف بیزوس په شکل باندې، یا هم د بیل ګیټس په شکل باندې، یا هم د جک ما په شکل باندې، یا هم هغه نور کوم میلیونران چې دي پیسې ګټلي دي، لوړو ځایونو ته رسېدلي دي، د هغې په اندازه باندې پرمختګ وکړو، د هغې په اندازه باندې بریالي شو، او د هغې په اندازه باندې پیسې وګټو. خو دا چې هغه انسانان له موږ څخه څومره توپیر لري، د هغوی کوم کارونه کړي دي چې موږ نه دي کړي، او کوم کارونه باید وکړو چې د هغې په شکل باندې پرمختګ وکړو، او په هغې اندازه باندې لوړو پوړو ته ورسېږو. د همدې لپاره نننۍ ویډیو کې موږ په دې باندې په لسو هغه سټیپونو باندې بحث کوو چې په یا هم هغه مشخصه یا کاراکترستیکو باندې بحث کوو چې د هغې په واسطه باندې موږ کولی شو یو بریالی کاروباري یا سوداګر یا هم بزنسمن جوړ شو. لومړی، کریټیویټي یا خلاقیت یا نوښت یا هم نوآوري. د یو بریالي کاروباري لپاره تر ټولو مهمه او اساسي برخه چې ده، هغه کریټیویټي ده، یا هم نوښت، یا هم په خپل کار کې خلاقیت دی. ځکه ډیری کاروبارونه شروع شوي دي که په هغه شکل باندې موږ آن سیم ټو سیم کاپي راواخلو او هغه په بازار کې پلی کړو، نو په تاوان د هغې ګټه به ډېره کمه وي، ځکه هغه آلریډي په مارکیټ کې انټار ده، هغه په کافي اندازه باندې کسټمر لري، هغه کوم کاروباري چې د آیډیا په حرکت باندې راوستلې ده، هغې په کافي اندازه باندې مارکیټ ورته کړی ده، دا په مخکې په مارکیټ کې ران ده، خلک یې پیژني او د هغې څخه استفاده کوي. نو که ته غواړې په همدغه شکل باندې کاروباري انګیزه یا هم بزنس ایډیا جوړ کړې، نو ته د هڅه وکړه چې هماغه ایډیا راواخلې، په لږ نوښت سره، په لږ نوآورۍ څخه، په لږ کریټیویټي سره یې مارکیټ ته راداخله کړې، او هغه کسټمر یا هم پیرودونکي ته ټارګیټ یا په نښه کړې چې هغه دغې ایډیا ته ضرورت لري. ځکه تر ټولو مهمه خبر د تا د کاروبار د بریا یا هم پرمختګ لپاره یا سکسس لپاره هغه دا ده چې ته دقیق وپیژنې چې تا کاروباري انګیزه یا بزنس ایډیا څه ده، د چا لپاره ده، کوم مشکل حل کوي، کومه ستونزه حل کوي، کوم پرابلم یې د په نښه کړی ده، او د هغې لپاره د کوم سولوشن را پیدا کړی ده. نو کله ده چې یو پرابلم یا هم ستونزه په نښه کړه، هڅه دا وکړه چې داسې یو سولوشن ورته را پیدا کې، داسې د یو حل لاره ورته را پیدا کې چې هغه نوښت لرونکی وي، نوی وي، د پیرودونکو د پام وړ وي، او همدارنګه هغه ستونزه ته چې د ستا په ټارګیټ مارکیټ کې یا هم هغه مارکیټ کې چې ته غواړې دغه تولید یا سرویس عرضه کړې یا وړاندې کې، د هغې کسټمرانو یا هم پیرودونکو لپاره بهترین سولوشن یا بهترینه حل لاره وي. نو هڅه وکړه، یو کاروباري باید تل په دې فکر کې واوسي چې په خپل ځان کې د کریټیویټي یا خلاقیت یا نوښت دغه کوم سکیل چې ده را پیدا کړي، او دغه په واسطه باندې نو آوره یا هم نوښت لرونکي یا هم کریټیویټي نه څخه ډکې کاروباري انګیزې جوړې کړي، او هغه ته پرمختګ ورکړي او په مارکیټ کې عملي کړي. دوهم یا هم تر ټولو هغه مهمه دوهمه مرحله یا هم مشخصه یا لاره د دې لپاره چې موږ یو بریالی کاروباري شو، هغه بزنس سکیلز دي. بزنس سکیل په دې معنی باندې چې هغه کوم کاروباري مهارتونه چې موږ لرو، کاروباري وړتیاوې چې موږ لرو. ځکه کاروبار یو ډېر اوږد مزل دی، په دې لاره کې موږ د مختلف پړاوونو څخه تیریږو، نو هغه لازم مهارتونه او سکیل چې موږ لپاره ضرور دي، هغه باید زده کړو. د مثال په ډول ځکه چېرې تاسو ته ووایم، بزنس پلان هغه څه دی چې د یو کاروباري لپاره یا هغه کاروباري لپاره چې هغه په مسلکي ډول باندې غواړي مارکیټ ته دننه شي، باید حداقل د بزنس پلان بیسک نالج یا ابتدایي معلومات ولري چې څنګه زه کولی شم یو کاروباري انګیزه انتخاب کړم، بیا څنګه کولی شم زه دغه کاروباري انګیزې ته یو بزنس پلان جوړ کړم او هغه په مارکیټ کې عملي کړم. بزنس پلان مختلفې برخې لري چې انشاءالله په دې کې به موږ مختلفې ویډیوګانو بله جوړوو، او په مکمل وخت بزنس پلان باندې موږ غږیږو چې کوم مراحل لري. خو که په لنډو کې تاسو ته ووایم چې یو بزنس پلان هغه درې مرحلې لري چې په هغه کې د تا د بزنس ایډیا په باره کې معلومات ورکړل شوي وي، د دې په باره کې معلومات ورکړل شوي وي چې دا ایډیا د کوم پرابلم یا د مشکل لپاره ده، د هغې لپاره کوم حل لاره موږ وړاندې کړې ده، دا څومره بودیجې ته ضرورت لري، څومره ټیم د موږ سره موجود ده، په کوم ځای کې به دا ایډیا عملي کېږي، د ما د کمپنۍ یا بزنس نوم به څه وي، د دې لوګو به څه وي، د ما ټاګلاین یا شعار به څه وي، د ما د بزنس هدف به څه وي، او همدارنګه مالي پلوه به زه
د دې ضرورت لرم چې کاروباري پارتنر یا هم کاروباري شریک له ځان سره ونیسم کوونیسم د ما مارکیټ به چیرته وي زه به کوم ډول پروډکټ ورکوم په کوم شکل باندې زه مارکیټ ارزه کوم څنګه به زه خپل تولید ته مارکیټینګ کوم پیرودونکي یا کسټمر یا ټارګټډ مارکیټ می څوک دا چیرته ده زه به کوم شکل باندې مارکیټینګ کوم مکمل هغه د تا روډ ماپ یا هم د مالی په لاره په دې باندې فکر کوي چې پراتلون کې یو کال کې به چیر زه دغه بزنس ایډیا عملی کړم نو زه پراتلون کې یو کال کې کوم ځای کوم زه کفیلن د مثلا د 5000 افغانۍ سیلز کوم نو پراتلون کې کال کې به یا پراتلون کې میاشت کې به د ماسل سومره اس مارکیټ لیوي د مکمل فورکاستیشن استیمیشن او پلانینګ ته خپل بزنس پلان کې کوي نو د لپاره د تل لپاره ډیره زیاته اړین ده چې د بزنس پلان مهارت یا سکل ولري او همدارنګه هغه نور لازم مهارتونه چې د یو بزنس لپاره ضرورت دي هغه د ځان سره ولري او ورسته لګنه د کاروبار نړۍ ته دننه نشي متاسفانه په افغانستان کې د زیاتره کاروبارونو د ماتې عمده لامل دا ده چې هغوی په پروفیشنل لیول باندې په مسلکي لیول باندې په بزنس باندې نه پوهیږي هر څوک راغلی دي بزنس سټارټ کړای دی خو په دې باندې نه پوهیږي چې هغه څنګه اکسپاند کړي هغه ګروت استراتیجی کوم دي څنګه کولای شي د بزنس ته پرمختګ ورکړي د مطمئنه ما افغانستان کې ډیر ښه بریالي کاروبارونه شروع شوي دي ډیر ښه ایډیاګانې شروع شوي دي خو متاسفانه د د د د د هغه کاروباري فاونډرانو یا هغه بنسټي خدونکو له وجې نه چې دوی کاروبارونه شروع کړي دي خو د دوی سره په کاروباري نړۍ کې په بزنس کې عمده دقیق او پروفیشنل معلومات نشته دي نو دوی نه د توانېدل چې هغه کمپنۍ غټه کړي که چیرې موږ نور ملکونو ته فکر وکړو انډیا ته فکر وکړو بهرنیو ملکونو ته فکر وکړو د مثال په ډول باندې که چیرې موږ آیفون کمپنۍ ته فکر وکړو ګوګل کمپنی ته فکر وکړو پیپال ته فکر وکړو نو دا هغه کمپنی دي چې دوی هغه فاونډران چې دي په بزنس کې معلومات لري دوی په پروفیشنل لیول کې داخل دي دوی د کاروباري کنسلټیشن یا هم بزنس کنسلټیشن یا اډوایزری اخلي د کاروباري کارپوهانو له خوا نه هغه مشورې ورکوي چې تکول شي د ګروت لپاره د ستراتیژي عملی کې د ګروت لپاره د بل ستراتیژي عملی کې نو مکمل دوی هڅه کوي خپل کاروبار پروفیشنل کې د همدې له وجې هغه کاروباري کمپنیان کامیاب کیږي او په نړۍ باندې راچلي خو متاسفانه په افغانستان کې لکه کاروبار بریالی شولو کاروبار هم قصد کیږي او نه غواړي نو پرمختګ وکړي د پزای باندې چې هغه په دې تلاش کې شي چې کچیر زه سا کال د ځان سره 500 تنه کارمندان لرم نو زه باید په راتلون کې 2 کلونو کې 1500 نفر کارمندان ولرم تر څو هم خپل ځان ته کمپنۍ پروفټ زیات شي او همدارنګ او کولای شي چې په ټولنې ته خدمت وکړي او ان امپلایمنت ریټ یا د بیکاری کچه راټیټه کړي تر ټولو مهمه خبره ده چې د دې لپاره چې یو کاروباري یا بریالی سوداګر جوړ شو باید بزنس سکل یا مهارتونه ولرو دریم ریسک کنټرولینګ یا هم د خطر کنټرول کول مدیریت کول ریسک مانیجمنت څنګه کول شو مونږه خطر کنټرول کو د دې لپاره چې یو بریالی کاروباري ووسی یو بریالی سوداګر ووسی د تا لپاره ډیر زیاته اړینه ده چې په ریسک کنټرولینګ باندې ووسی څنګه وکول شي د خپل کاروبار یا بزنس اگر راتلونکي خطرات چې دي دغه څخه مخنیوي وکړي یا هم حداقل هغه کم کړي ځکه مونږه دوه ډول راتلرو یو سیستماتیک ریسک دی یا کلکولیټډ ریسک ورته وای او بل چې ان سیستماتیک یا ان کلکولیټډ ریسک یعنی منظم پیشبینی شوی ریسک یا خطر او همدارنګ هغه خطر چې موږ ته نامعلوم دی که پیشبینی شوی ځینې خطرات موږ ته معلومیږي چې کچیر زده بزنس سٹارټ کوم نو زه په پلار کې دغه سن سره مخامخ شمه دغه خطر سره مخامخ شمه د ریسک سره مخامخ شمه او د ما سولوشن حل لپاره د لپاره دا وي زه به دغه الټرناتیو څخه استفاده کوم او دغه ستونزې چې د ما په مقابل کې واقع ده د خنډ چې د ما په مقابل کې واقع ده هغه به زه حلومه ان سیستماتیک ریسک حقیقت دا ویل کیږي چې لکه طبیعي حوادث دي د نشار له وجې نه کومې ستونزې ته مخامخ کیږي او د تا کاروبار د بزنس یا بزنس د ستونزو سره مخامخ کیږي هغه بیل موجود ده خو ته من حیث د یو بریالي کاروباري یو د بریالي سوداګر ته پات په دې باندې پوه شي چې تا سیستماتیک ریسک کوم یو ده ان سیستماتیک ریسک کوم یو ده څنګه هغه انتخابوي د خپل لپاره په پخې کوم حل لار وړاندې کوي نو ته درېما تر ټولو مهم خبره د ریسک کنټرول یا مدیریت څلورم مرحله یا څلورم اړین فاکتور چې د یو بریالي کاروبار لپاره ضروري دی هغه دا مانیجمنت اند لیدرشپ دی یعنی یو بریالي کاروباري باید حداقل وشي کولای د د د د د لاسو یا هم د سلو کسانو یا 500 کسانو د ټیم مدیریت وکولی شي په دې باندې پوه شي چې څنګه
کوم کسان چې ما سره کار کوي هغه خوشاله وساتم د هغوی ستونزې په نظر کې ونیسم او هغوی د خپل کمپنۍ څخه یا خپل ځان څخه راضي وساتم د دوی ترمنځ د کمپنۍ هغه کوم ویژن چې په داسې ډول باندې ترزیق کړم چې دوی موټیویټ شي او په خپله باندې ته کار وکړي. نو د دې لپاره چې مونږ یو کاروبار بریالی کړو د مانیجمنت او لیډرشپ سکلز مونږ لپاره ډېر ضرور دی. پنځمه مرحله کمیونیکیشن سکلز دی، یا هم هغه کوم ارتباطي برخورد چې موږ په ټولنه کې دی، یا کاروباري باید د کمیونیکیشن یا روابط جوړولو بهترین سمبول واوسي، بهترین رول ماډل واوسي، په دې باندې پوه شي چې زه له چا سره په کوم ځای کې څه ډول برخورد وکړم، څنګه زه وکولی شم چې یو پیرودونکی قانع کړم، څنګه زه وکولی شم چې یو بزنس پارټنر قانع کړم، څنګه زه وکولی شم چې یو پانګوال دې ته قانع کړم چې خپله سرمایه راوړي او د ما په کمپنۍ کې انویسټ کړي. نو د دې لپاره د موږ لپاره ډېره ضرور ده چې که چیرې غواړو یو بریالي کاروباري جوړ شو د کمیونیکیشن سکلز یا مهارت په ځان کې را پیدا کړو او هغه په خپل عملي ژوند کې پرکټس یا عملي کړو. شپږمه مرحله فاینانشل سکلز دي، یا هم د مالی اړخه هغه نالج یا زده کړه ده چې ته باید وکولی شي په منحیث دی چې ته غواړې یو بزنس ران کړې، ته غواړې یو کاروبار پیل کړې، ته غواړې دغه کاروبار د بریا تر پولو پورې ورسوې، نو ته باید حداقل د فاینانشل سکلز ولرې، هغه د مالی اړخه ته نالج ولرې. ځکه که چیرې ته کمپنۍ په حرکت راولې نو زیاتره کمپنۍ کله په شروع کې له مات سره مخامخ شوي دي د هغوی عمده لامل د نورو دلایلو تر څنګ د مالی پلوه د کمپنۍ نامنظم یا غیر منظم مدیریت دی. پیسې راخلی، پانګه راخلی، لرې غواړې بزنس سټارټ کړي، خو په غیر ضروري شیانو باندې هغه مصرف کوي، په داسې شیانو باندې هغه مصرف کوي چې هغه د کمپنۍ د پرمختګ لپاره اړین نه دي. نو ته من حیث دی چې یو کاروبار غواړې د بریا تر پولو ورسوې، باید مالی اړخه په دې باندې پوه شي چې زه څنګه د خپلې کمپنۍ بیلانس شیټ جوړ کړم، زه څنګه د خپلې کمپنۍ پروفیټ اند لاس سټیټمنټ وپیژنم، زه څنګه د خپلې کمپنۍ پروفیټ اند لاس سټیټمنټ کیش فلو سټیټمنټ بیلانس شیټ تحلیل کړم، زه وګورم چې زه په دې میاشت کې ښه روان یم که په تېره میاشت کې ښه روان یم، که په دې میاشت کې د ما سیلز زیات شوي دي ولې زیات شوي دي، یا که چیرې په دې میاشت کې د ما فروشات یا هم هغه تولید چې ما کړی دا زیات شوی ده نو ولې زیات شوی ده، کوم کارونه ما کړي دي چې د سیلز یا فروشات ما زیات شوي دي، پیرودونکي یا کسټمر مشتریان ما زیات شوي دي، او زه هغه کارونه په دې میاشت کې بیا وکړم ترڅو د ما پروډکټ نور هم زیات شي، څنګه کولی شم هغه کارونه نور هم زیات کړم ترڅو د ما سیلز یا فروشات زیات شي. نو په دې لحاظ باندې ته باید فاینانشل ننګانا سکلز ولرې. د دې علاوه د فاینانشل سکل بل ګټه ده چې کچیرې ته په کمپنۍ کې منحیث یا په د کاروبار د مؤسس په توګه یا د کاروبار د مانیجر په توګه یا د لیډر په توګه رول ادا کوي، نو ته باید په دې باندې پوه شي چې په ټیم کې هغه کسان چې تا سره دي، خدای مه کړه تا سره به فراډ نه کوي، تا سره به چل نه کوي، دا پیسې خو په غیر منظم شیانو باندې نه مصرفوي، دا پیسې خو خدای مه کړه پټوي نه، نو په دې اساس باندې ته باید په دې باندې ډېر پوه واوسې چې څنګه وکولی شي د خپل کاروبار مالی مدیریت وکي یا فاینانشل مینجمنت د خپل کاروبار وکي. دې نه علاوه هغه کوم اوام سټیپ چې موږ لپاره اړین دی د دې لپاره چې موږ باید یو کاروباري جوړ شو، هغه د ټیکنالوژیکل سکلز دي، ټیک سکلز دي. یعنی یو کاروباري باید د ټیکنالوژي له پلوه مالامل واوسي، په بیلابیلو ټیکنالوژیانو باندې پوه واوسي ترڅو هغه یو لیول ته راداخل شي. ځکه اوسنۍ ټولنه یا اوسنۍ وخت د ټیکنالوژي دی، باید هر هغه څوک چې کاروبار پیل کوي په ټیکنالوژي لیول باندې هغه کاروبار پیل کړي، که وغواړي که ونه غواړي د هغې په کاروبار کې د ټیکنالوژي شتون حتمي دی. ځکه اوس زیاتره فروشات چې په نړۍ کې یا کمپنیان خپل تولیدات خرڅوي هغه آنلاین ډول باندې خرڅوي، ته کولی شي په آنلاین ډول باندې خپل بزنس ته مارکیټینګ وکړي، ته کولی شي خپل بزنس لپاره ویب سایټ جوړ کړي، ته کولی شي خپل ویب سایټ لپاره بزنس لپاره ډومین جوړ کړي یا هم ایمیل جوړ کړي، او په همدغه شکل باندې خپل اویرنس د پروډکټ یا هم هغه د خپل پروډکټ معلومات تر مشتری پورې ورورسوي، هغه په دې باندې قانع کړي چې راشي او تاسو د پروډکټ یا په آنلاین ډول باندې واخلي او یا هم په فزیکل شکل باندې تاسو ستورونه وګوري، دغه ویزیټ وکړي، د تاسو فزیکل
آفیس تراشی او دتسخه د پروډکټ واخلي. نو د لپاره ته باید ټیکنالوژیکل سکلز ولرې. پر ټیکنالوژي برخه کې من هیڅ د دې چې غواړې یو کاروباري ووسی څو سټیپونه ډیر ضرور دي چې هغه لپاره یا هم هغه څو سکلز ډیر ضرور دي چې باید ولرې. لومړی د ما په نظر باندې د یو بزنس کار پرسن لپاره د ګرافیک ډیزاین سکل ډیر ضرور دی، ځکه ته کولی شې په شروع کې بدون د نشه تاسو سره یو ټیم موجود ووسی د ګرافیک ډیزاین په برخه کې که ته چیرې بیسک نالج ولرې نو ته کولی شې د ځان لپاره یو ښه اډورټایزمنت ویډیو جوړه کړې، ته کولی شې د ځان لپاره یو ښه بنر یا پوسټر ډیزاین کړې، هغه په سوشل میډیا کې په فیسبوک پیج کې همدارنګه په ویبسایټ کې په لینکډین کې په انسټاګرام کې په ټک ټاک کې دا پورته کې او خلک د خپل پروډکټ څخه خبر کړي، خلک د خپل سرویس څخه خبر کړي تر څو تاته راشي او تاسو تا د سرویس څخه لیدنه وکړي، تا د پروډکټ څخه لیدنه وکړي او بل ځل هغه دې ته تشویق شي، هغه دې ته موټیویټ شي تر څو د تا څخه د پروډکټ واخلي. دوهم سکیل چې د یو کاروباري لپاره ضرور ده هغه ده وردپرس سکیل ده. بیسیکلی ته باید وکولی شي په ډیر اسانه شکل باندې یو ویب سایټ ډیزاین کړي خپل بزنس لپاره، ځکه که په شروع کې ته دومره سرمایه نه لرې چې یو بزنس سټارټ کړي نو ته زیاتره د کارونو لپاره د ترسره کولو لپاره په خپله مسؤولي شګه ترسره کړي. ته که چیرې په شروع کې ډیره کمه سرمایه لرې نو ته نشې کولی زیات سرمایه یو ویب سایټ ډیولپر ته ورکړې او هغه تر څو هغه تا لپاره یو ویب سایټ جوړ کړي. خو که چیرې ته د وردپرس بیسیک سکیل یا ابتدایی معلومات ولر ابتدایی مهارت ولر چې څنګه یو ویب سایټ ډیزاین کې په وردپرس ټکنالوژي کې او هغه لایف تر اولې تر څو ته پیرودونکي هغه وګوري، نو هیڅ ضرورت نشته ته یو وردپرس ډیزاینر یا هم د ویب سایټ ډیولپر ونیسي او هغه ته معاش ورکړي. دریمه مرحله یا دریم سکیل چې په ټکنالوژیکل برخه کې د یو کاروباري لپاره ضرور دی هغه ده ډیجیټل مارکیټینګ دی، یعنی په آنلاین ډول باندې بازاریابي یا هم مارکیټینګ تر څو څنګه کولای شي په آنلاین شکل باندې خپل تولید یا هم سرویس تر کسټمر پورې ورسوي. هغه ټارګټ کسټمر د تا څوک دی؟ الحمدلله یا هم په خوشحالۍ سره باید ووایو چې اوس بزنس ډیر اسانه شوی دی. خو که چیرې څوک په لارو باندې راشي او په پروفیشنل لیول باندې هغه بزنس سټارټ کړي، په پخوا وختونو کې به ته مجبوره وې د خپل پروډکټ د خرڅولو لپاره تر مشتری پورې لاړ شي، هغه ته په فزیکل شکل باندې فیس ټو فیس مخامخ د خپل تولید یا سرویس سپات وکړي او هغه دې ته تشویق کړي، هغه دې ته آماده کړي تر څو هغه پروډکټ یا سرویس ته تاسو واخلي. خو اوس ته کولای شي بدون د دې نشته دومره وخت ځای کې په لار باندې لاړ شي، فزیکلی هغه ته ورورسیږي، په آنلاین شکل باندې ته په سوشل میډیا کې په فیسبوک کې په یا هم په نورو خواله رسنیو کې خپل د بزنس برانډ جوړ کړي، هغه سپانسر کې هغه په اورګانیک شکل باندې د هغه ایس ای او کې یا هم هغه په د شکل باندې آماده کې تر څو کسټمر ته راشي یا پیرودونکو ته راشي او دغه هغه تولید واخلي. دا به طبيعي چې په لومړي سر کې به د تاسو هغه جنس نه اخلي، تاسو به پروډکټ نه اخلي، ډیر کم داسې کې تر څو د تاسو هغه کاس سیلز یا پروشات ته په غیپان تر سره کې. خو د مارکیټینګ د لحاظه موږ د سیلز فانل یا مارکیټینګ فانل درې ستجل روش، یو اویرنس دی، بل کنسیدریشن دی او بل کنورژن دی. اویرنس په دې معنی باندې چې ته خپل تولید تر کسټمر پورې رسایې چې زه په دغه شکل باندې تولید دلته لرم او دغلته ما موقعیت دی. دوهم ځل هغه لپاره ایمیل لګي یا دوهم ځل هغه دغه تر نظر په فیسبوک کې ورولې یا اعلان ورته کوي، نو هغه یو څه تشویق کیږي، ځکه ریسرچ دا وایي چې هغه فیصدي ماته دقیقه نه ده یاده، خو که په تکرار شکل باندې یو جنس ته کسټمر ته سترګو پورې ورورسیږي نو که هغه ضرورت هم نه وي بالاخره هغه دې ته تشویق کیږي او په هغه په ځان کې دا احساس کوي چې زه دغه تولید ضرورت لرم او دا باید واخلم. نو په دې اساس باندې ته کنسیدریشن مرحله کې کوشش کوي چې دا جنس یا خپل تولید بار بار په څو ځلې باندې خپل کسټمر ته ورورسوي ته سترګو یې تر څو هغه دې ته آماده شي د جنس واخلي، او په درېیم مرحله که بغا کنورژن یا سیلز به پرې ترسره کړي. نو په دې اساس باندې ډیجیټل مارکیټینګ د اوسني وخت ضرورت ده، د یو کاروباري لپاره تر ټولو مهمه او اړینه خبره ده چې هغه د ډیجیټل مارکیټینګ سکیل ولري. څلورمه د ټکنالوژي په برخه کې کوم سکیل ضرور دی هغه ده مارجن اکاونټینګ یا فینټیک چورته وای فینانشل ټیکنالوژي چورته وای، په دې باندې په هوای دی چې ته باید وکولای شې په خپل ځان لپاره په پیپال کې په سټرایپ کې یا هم کوم آنلاین ګټ وی غنچ دی یا هم آنلاین کوئک بوک وکولای شې استفاده کې یا هم وکولای شې د کوئک بوک ډیسکټاپ ورژنز کې استفاده وکولای شې تر څو خپل اکاونټینګ پکې مدیریت کړې او وکولای شې په خپل کچېره تا کمپنۍ غټې
وي تا ډیر کسان نیولې وي نو هغه کسان چې د تا اکاونټینګ کنټرولي هغه وګوري او هغه ریپورتونه انالایز کړي او وګوري چې کمپنۍ د مپه کوم حالت کې روانه ده نو دغه څلور سکلونه د ټکنالوژي په برخه کې د یو کاروبار لپاره خورا اړین دي اتمه مرحله یا هم اتم سټیپ د لپاره چې موږ بریالی کاروباري جوړ شو د پرابلم سولوینګ سکلز دي یعنی ته من حیث د یو کاروباري باید وکول شي یا دا توانایي په ځان کې ولري په دې باندې پوه واوسي چې څنګه زه د یو مشکل سره د یو ستونزې سره مخامخ شمه هغه څنګه زه په نښه کړمه بیا څنګه زه داسې یو مفیده مؤثره لاره ورته راپیدا کړمه چې هغې ستونزې څخه زه تیر شمه نو په دې لحاظ باندې د یو بریالي کاروباري لپاره د پرابلم سولوینګ یا هم د ستونزې حل دا هغه مهارت دی چې دی باید ضرور په ځان کې راپیدا کړي نو په نننۍ ویډیو کې موږ په اتو هغه سټیپونو باندې بحث وکړلو چې موږ کولی شو یو بریالی کاروباري جوړ شو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.